دغه غزل دی د انګازی ټی وی مینوالو ته ډالی وی د ژوندانه هر لحظه قیمتي د ژوندانه هر لحظه قیمتي د محبت هر لمحه قیمتي څوک په هجران کې اوږدې شپې سبا کړي څوک په هجران کې اوږدې شپې سبا کړي چاله د وصل یو شیبه قیمتي د یو محبوب پکې دیدار شوی وو د یو محبوب پکې دیدار شوی وو ځکه خدا د معراج شپه قیمتي آغا موسی چې پر اصرار کړی وو آغا موسی چې پر اصرار کړی وو بشک وا آغا جلوه قیمتي چې در تخای نه غلار د اسلام چې در تخای نه غلار د اسلام خپل کړ دغه فلسفه قیمتي کخان د پاره سکیمت نه لري کخان د پاره سکیمت نه لري غریب د پاره یو پیسا قیمتي چې د ظاهر سره باطن هم خای چې د ظاهر سره باطن هم خای اباسا دغه آینه قیمتي د ژوندانه هر لحظه قیمتي د محبت هر لمحه قیمتي